نوی کور نوی ژوند د بي بي سي رادیویي ډرامه. په رښتیا هم چې ډېر په زړه پورې کتاب دی. یاره پلوشې وایم آفرین چې د وزګارۍ په وخت کې کتاب لولې. نو څه وکړم احمده، دې چې خپل وخت په خوشو خبرو تیر کړم، ښه دی چې کتاب ووایم. له مطالعې سره مې سخته جوړه ده. وایم عجب کار کوې چې داسې ده. زه به تا ته نور کتابونه هم راوړم چې ته یې ولولې. خیر اوسې، کاشکې دا کار وکړې. اوهو هغه ده حمیده ورېنداره مې راغله. هو ستړې مه شې حمیدې خورې، په خیر راغلې. ژوندی اوسې احمده وروره. راځه راځه، په خیر راغلې. چېرته دی قمرګل لاله مې؟ لکه چې وروسته پاتې دی. نه هغه نه دی راغلی، زه یوازې راغلی یم. څه شوي دي حمیدې؟ ولې ژاړې؟ څنګه ونه ژاړم؟ ته وګوره قمرګل زه په څه حال کړی یم. ولې قمرګل څه درته ویلي؟ له ویکتاره یې کش کړم، په څپېړې ووهلم، له ژونده یې بېزاره کړی یم احمده وروره. خیر دی مه ژاړه حمیدې، قمرګل بد کړې، لیونی شوی و که ولې ووهلې؟ رښتیا وایي قمرګل ډېر غلط کار کړی. ته اوس مه ژاړه، زه به د تا پوښتنه ورنه وکړم. رښتیا وایي؟ نه زه نه غواړم چې تاسو په دې باره کې له هغه سره خبرې وکړئ. ولې خبرې ونه کړو؟ پرېږده چې پوه شي او نور له تا سره دا بد چلند ونه کړي. زه نور هغه کور ته قدم هم نه اخلم. له دې وروسته یې د ښه چلند او بد چلند په غم کې نه یم. ولې نه ځې حمیدې؟ هماغه ستا کور دی، داسې خبرې مه کوه. له هغه کوره راته ګور کې دی، بیا به قدم